ننګرهار ولایت کې افغاني سرې میاشتې ته ځانګړې شوې اونۍ ونمانځل شوه. په همدې موخه جوړ شوی مراسمو کې ختیځون کې د افغاني سرې میاشتې ټولنې رئیس له حکومت، سوداګرو او خلکو وغوښتل چې د دغې مرستندویه ټولنې د فعالیتونو د دوام لپاره مالي ملاتړ زیات کړي. د نوموړي پر وینا د میزان میاشتې له 40مې تر 30مې د سرې میاشتې ځانګړې اونۍ ده چې په دغه ورځو کې به د مرستو راټولولو په موخه پر خلکو ټیکټونه وویشي. په دغه ورځ باندې موږ کومې مرستې چې راټولوو هغه بیرته په هغه ماشومانو باندې چې د زړه سوری ولري او هغه بې سرپرسته کورنۍ چې په مرستون کې بیروني او داخلي مشمولین دي او هغه مریضان چې رواني تکلیف لري، دا مرستې بیرته په هغې خلکو باندې مصرفیږي. دا مرستې د سرې میاشتې په املاکو باندې د سرې میاشتې په معاشونو کې نه ورکول کېږي او هغه خلک چې محتاج وي، غریب وي، فقیر وي او مقام تعریض شي نو د دغو مرستو نه هغې خلکو سره کومک کېږي. ننګرهار کې د سرې میاشتې ټولنې رضاکاران وایي هغه ټیکټونه چې د مرستو راټولولو په پار جوړ شوي دوی به د دې ولایت په بېلابېلو سیمو کې پر خلکو وویشي. زمونږ هر کال چې د سرې میاشتې د خوا نه د سرې میاشتې د اونۍ په نوم باندې یوه اونۍ موږ لرو چې په هغه کې موږ د هیوادوالو، د تجارانو، سوداګرو نه مرسته راټولوو. البته دغه مرسته موږ د هغو ماشومانو دپاره چې په زړه کې سوري لري او ځینې نورو ستونزو دپاره راټولوو. نو دا زمونږ د سرې میاشتې هغه اونۍ نن ورځ پیلېږي او د نن نه وروسته زمونږ رضاکاران ګرځي او دغه مرسته راټولوي. نو د ټولو هیوادوالو څخه مو هیله ده چې زمونږ د رضاکارانو سره په دې اړوند باندې مرسته وکړي. قومي مشران وایي سره میاشت چې یوه بېپرې ټولنه ده او تل یې له بېوزله هیوادوالو سره په بېلابېلو برخو کې مرستې کړي، نو په کار ده چې مالي ملاتړ یې وشي. زما د افغانستان په ملي سوداګرو باندې او په نړیوالو باندې غږ دی چې د سرې میاشتې سره د خپل وس مطابق مرستې وکړي چې په هیواد کې ناعلاجه مریضانو، د زړه مریضانو، د سوریز له مریضانو چې یوازینۍ سره میاشت ده چې د خلکو مشکلاتو ته لاسرسی کوي. هغه سوداګر چې بار دی او هغه سوداګر چې په داخل کې دي د هغوی نه زما هیله ده چې د سرې میاشتې سره د ځانګړي کومک اراده او تصمیم باید ولري. د یو شمېر ملکي او نظامي ادارو مسؤلین او استازي چې دغې غونډې ته ورغلي وو د سرې میاشتې د خدماتو د ستاینې ترڅنګ د ملاتړ ډاډ ورکړ.